که کینی خو شعر درته وایم که نه کینی بیا کینم دوه رنګونه سپین او تور غم او خادي خور او ورور ما او تا جوړیږو نه موږ دواړه اوبه او اور پوی به شوم چې ستړی شوې تا چې به وې ښه نو نور ستا منیر چې وڅکي نو پروت وي ټوله شپه نسکو بسم الله الرحمن الرحیم پروګرام خو تاسو وران کو خو سراج لاله ته په کتابونو باندې مبارکي وایم او یو څو شعرونه درته وایم بیا به زم بس کوم ښه پام چې په ما غلط ګمان ونه کې لکه د رور در غاړې وتی یمه پام چې په ما غلط ګمان ونه کې لکه د رور در غاړې وتی یمه لکه بچی مې غېږ کې ونیولې لکه د مور در غاړې وتی یمه داسې ړنګ بنګ به مې قبول کې که نه داسې خور ور در غاړې وتی یمه داسې ړنګ بنګ به مې قبول کې که نه داسې خور ور در غاړې وتی یمه مړه نو تا خو ځان ته نه پرېښودم زه په وچ زور در غاړې وتی یمه عشقه په سر مې خپل پلو ونیسه عشقه سرتور در غاړې وتی یمه دا په تصویر د قید اعظم جنگ دی نه یم پکې دا د دینار او د درهم جنگ دی نه یم پکې او دا د دې خلکو د دې غرونو سره مینه نه ده دا د دې خلکو په موسم جنگ دی نه یم پکې دا د دې خلکو د دې غرونو سره مینه نه ده دا د دې خلکو په موسم جنگ دی نه یم پکې په ما خپل حسن لکه ګرمه سیکه مسسوه د سترګو جنگ که محترم جنگ دی نه یم پکې سر ته ووایم یاره نو قرآن تاسو راته ووایئ چې هغه لکه لاچي په هره خوا ماته ده جوړ حوصله مې په رښتیا ماته ده او زه چې د سترګو جنګ ته نیت وتړو نور مې د تورو جنګ ته ملا ماته ده زه چې د سترګو جنګ ته نیت وتړو نور مې د تورو جنګ ته ملا ماته ده بیګا ساقي جوړې په خپله سکلي د میخانې دروازه بیا ماته ده بیګا ساقي جوړې په خپله سکلي د میخانې دروازه بیا ماته ده ستا په قدم تا سره نشم تللی یم منیر جانه زما سا ماته ده یو څو ټپهیزې درته کوم او بیا بس کوه ښه ماښام دقه راته رنگ دی وخلی وارخطایی چې د زړه غلی نو باچایې یا چې په نصیبو کې بد چایې او ته د سوات نه یې دروغ وایې نه دی رنګ سپین دی نه د سترګې غټې دي نه سترګې غټې دي نه په شړق باران دی خالی وران دی موسمی حسن ته حیران دی نه یم نو لرې یم ارمان دی یا پلارې د نیم کلي دهقان دی لوري پڼې د غالګي پخپو کوینه او پخپو کوینه داسې زمانه ښکلی نه دی خو د هړ لمر وخلی نه دی زړه انتظار چولی نه دی یما ماشومتوب لیدلی نه دی زه خپل غربت لوبو ته چرته پرېښودمه چرته پرېښودمه د لوړو غرونو په سر ګرځه زه اوږې تږې نه هر ګرځه ګریوان شلېدلی بهر ګرځه یا دا مرور ګرځه که مې رضا کړې د هندوې زوی به یمه او زوی به یمه نو سور شال به یې په ځان پسې راښکه بابا له لاړه یا چې پیر بابا له تلکه دیوان بابا له لاړه چې پیر بابا له تلکه دیوان بابا له لاړه بس